او چې کم سړی بریت وټی او ګیره کټ کوي او دا وایي چې زه د الله ولي یم نو دا هیڅکله نشي کیدلی. دی طرف ته او دی طرف ته او لاندې یو یو موټی ګیره پرېښودل په انسان باندې واجب دی. دی طرف ته داسې به موټی کې راونیسي چې دی زی پورې رارسي دی زی پورې دینا پا بابا نورا نه کټکې بس دومره یو موټی ګیره پرېښودل په انسان باندې واجب دی. دیخوا دا واجب دی, دیخوا یو موټی دا واجب دی. چې یو موټی نه وي یا یې په بلیډ باندې کټکې او یا یې په قینچۍ باندې کټکې او یو موټی نه وي نو د دې دواړو یو شانتي ګناه ده. په ګناه کې هیڅ فرق نشته دی. دا شیطان انسان ته دا دوکه ورکوي وی هلکه خیر دی دومره پرېږده چې خلک درته وایي چې ماشاءالله ګیرې پرېښې ده. مکمل په بلیډ باندې خرول او په قینچۍ باندې کټ کول چې یو موټی ته نه پرېږدي کټ کول یو شانتي ګناه ده. په ګناه کې هیڅ فرق نشته دی. او د ګیرې دا ګناه داسې ګناه ده چې دا په ټولو ګناهونو کې د ټولو نه خطرناک ګناه ده. ځکه چې دې دا ګناه د انسان ټول عمر په عملنامه کې د ګناه روانه وي. که په مانځه کې ولاړې فرشته ستا د مانځه اجر او ثواب لیکي دا عمل لیکي خو لیکن ورسره دام لیکي چې اوس یې ګیره خرولې ده او بې مته اراده شته ستا ګناه روانه ده. که د کعبې د غلاب پسې نښتې او الله ته چغې وخې چې خدای پاکه ما معاف کا او توبه دی ویستره نو ټیک ده باس بس په دغه ټیم کې ستا ګناه ودرېدله. خو که د کعبې د غلاب پسې نښته یو جاړې خو بیا دې مرتنیت یا د کټ کولو دی یا د خرولو دی نو ته ګناهګار یې. په طواف کې ګناهګار یې, په حج کې ګناهګار یې, په عمره کې ګناهګار یې, په مانځه کې ولاړې ګناهګار یې, د قرآن تلاوت کې ګناهګار یې, صدقه ورکې ګناهګار یې, روژه دې نیولې ده ګناهګار یې, زکات ورکې ګناهګار یې. د دې نیکو اعمالو اجر او ثواب به ملاویږي خو دا ګناه د همیشه لپاره روانه ده. انسان دروغ ووایي ختم شي هغه ټیم سره ګناه ولیکلی شي, غیبت د چا وکړي ولیکلی شي, بد نظري وکړي ولیکلی شي, حسد ولیکلی شي, ګانه دې ویله ولیکلی شي. خو دا داسې ګناه ده چې دا د دې قلم اړودرېږي نه ګورې. دا داسې عظیمه ګناه ده.